قابله باید رښتینی وي او اخلاص ولري. قابله باید د باور وړ اوسي، یعنی باید ډېره ښه رازدار اوسي، وکولی شي د ناروغ باور ځان ته جذب کړي. قابله باید خپل مسلک سره مینه ولري، ځکه که قابله خپل مسلک سره مینه ونه لري نو نشي کولی چې هغه چغه فریادونه چې غیر ارادي وي او مور یې د زیږون په وخت کې وهي نو دا واوري او ویزغمي، او باید خپل علم ډېر کړي. قابله باید خپل یونیفورم ته ژمنه اوسي.